ازادي دوه قسمه دي، یو سیاسی او مذهبی دی او یو شخصی دی. شخصی ستوي په خوا بچي یو کس انسانان کول خپل غلامان به جوړول او د زناورو په شان به انسانانو سوداګانې کې دي. هغه ازادي اوس ختمه دي، اوس ټول آزاد دي. شخصي ازادي اوس ټول آزاد دي، نشته څوک د چا نوکر نه دی چې چیرته غواړي خرڅوي. صرف په پیسو باندې نوکری ور سره کوي، خپل ټایم وي. یو دی سیاسی سماجی او مذهبی ازادي، هغه د بنی اسرائیل هم وا او زمونږ هم دی. پاکستان چې په 1857 کې مولانا فضل حق خیر آبادی اول د پاکستان د مسلمانو د پاره یو بیل ریاست مطالبه وکړه او فتوا یې ولیکله، او بیا دې فتوی په وجه سره د کفارو انګریزو جیل ته هم واچولو او قسمه قسم سزاګانې ورته ملاو شي. په دې وخت کې مولانا عبدالحلیم، مولانا نقی علی خان د علماو د دې فتوی تصدیق کړو چې بالکل مسلمانو ته یو ځان له یو حصه پکار دی چې بالکل مسلمان آزادۍ سره ګرځي او خپل عبادت کوي. تر دې پورې چې 20,000 علماء کرام په دې کې مختلفو جیلونو ته واچولی شو او شهید کړل شو. دا پاکستان اسې نه دا آزاد شوی چې تا مارا شو 14 اگست پورز جنډې اوچتې کو، بس دا زمونږ آزادي دی. دې دپاره قربانیانې وشوې. تقریبا 70 سال دې دپاره جدوجهد شروع، بیا الله مسلمانو ته یوه آزاده ټوټه ورکړه. نن په دې ملک پاکستان کې تو ګوره مونږ چې چیرته جماعت جوړو مونږ حکومت نه اجازت الو نه الو، ولې چې ملک حکومت مو اسلامی دی. الحمدلله چې چیرته جوړوي ستا ته اجازت ته، مدرسې تا ته اجازت ته، ولې چې اسلامی ریاست ته. خو ته ورشه په هندوستان کې اول به حکومت نه لیکل راوړي چې هغه اجازت درکړي، بیا ته خپل عبادت خانه جوړولی شي. نو ما عزتمندو ازادي مقصد څه شی و؟ د مسلمانو ازادي مقصد دا نه و چې څنګه 14 اگست راشي ته یوه ګانا ریلیز کا او په هغې کې دا ووایي چې موږ ته ازادي میلاو شوه. د پاکستان ازادۍ مقصد څه شی و؟ دو قومي نظریه چې موږ په کتابونو کې وایو چې مسلمان یو رب ته عبادت کوي او کافر د بتانو عبادت کوي. مسلمان غیر الله عبادت نه کوي. دې له جهته مسلمانو ته د یوه بیله ټوټه میلاو شي چې دوی د خپل رب ځان له عبادت کوي او دې نظریې تحت پاکستان آزاد کړلی شو.